ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين زما وگو قدرمنو مسلمانانو ورنو په تیره خطبه کې دا خبره ذکر شوه چې د جنت د داخلېدلو یو بهترین سبب هغه مونځ دی. نن به د الله په فضل او توفیق سره دا خبره کوو چې مونځ چې هغه د جنت د پاره چابي ګرځي، جنت په د داخلېدلو د پاره سبب ګرځي. دا هله چې فرضي مونځ سړی په جماعت سره ادا کړي، ځکه مونځ چې الله فرض کړی دی په کوم آیت باندې، نو هغه آیت کې ورسره د جماعت خبره کړې ده. الله فرمایي واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وارکعوا مع الراکعین. تاسو د مونځ پوره پابندي وکئ، زکات ورکئ، خو مونځ چې کوئ ځان له مه کوئ، بلکې مونځ د نورو مونځګزارو سره یو ځای وکئ. دغه وجه ده چې الله رب العالمین د جماعت مونځ په نورو منځونو باندې په 25 یا 20 درجو باندې اوچت کړی دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي
صلاة الجماعة تفضل على صلاة الفز ب27 درجة او ب25 درجة. د جماعت منز په نورو منځونو باندې 20 یا 25 درجه اوچت دی. دغه وجه د زما قدرمنو عزتمند ورونو چې په سخترینو حالاتو کې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم د جماعت منز نه دی پرېښی. قرآن مونږ ته د جماعت د مانځه د یو کیفیت بیان کوي چې په سخترین حالت کې چې کفار او مسلمانان د جنگ په حالت کې دي، هر لحظات دا امکان شته چې کافران په مسلمانانو حمله وکړي او بیخکندنې وکړي. په هغه وخت کې هم د جماعت منځ نه دی پرېښودل شوی، سره د دې نه چې د جماعت منځ کیفیت بدل شوی دی چې هغې ته صلات خوف ویل کېږي. یو وخت د اوقاتو نه داسې و چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د کفارو سره د جنگ په موقع باندې ونو د ماسپښین منځ یې ادا کو. په دې وخت کې مشرکان وویل چې ډېره ناشنا مقام د لاسه ورکړ، ټول په یو ځای راجمع او عبادت ته ولاړو. که په دې وخت کې په موږ ناګهاني حمله کړې وای ټول به ختم کړی وای. په خپل مابین کې ویل چې د خفګان خبره نه ده، یوه بله مقام را روانه ده. د ده یو مونځ دی چې هغې ته د مازدیګر مونځ وایي چې هغه دی ته د ټولې دنیا نه بهتر دی. په دغې مونځ کې به پې حمله وکړو. الہ العالمین قرآن عظیم الشان کې د دې وخت د مازدیګر د مانځه د راتلو نه مخکې د مونځ د جماعت د مونځ د صلات الخوف طریقه راولېږله او خپلو بندګانو ته یې وفرمیل چې د جماعت مونځ مه قضا کوئ، خو طریقې داسې وکئ: وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ. نبی کله چې ته په دې صحابه کرامو کې موجود وي او د جماعت مونځ دې ادا کو، په دې طریقې ادا کا چې یو صف دې امام پسې ودرېږي او بل صف دې د دشمن مقابله کوي. د هغې په مقابل کې د خپل اسلحه راوالي او د تیارسۍ په حالت کې دې هلته ودرېږي. او هغه صف به هم په مانځه کې داخل وي، او دا اولنی صف به هم په مانځه کې داخل وي چې ته یو رکعت وکړه، دا به شاته لاړ شي او هغه صف به راشي امام سره به یو رکعت وکړي او بیا به د یو رکعت قضایي راوګرځي. ګوره د مونځ دا کیفیت دومره بدل شو چې یو سړی په مانځه کې ولاړ دی او دشمن ته مخ ګرځولی دی، قبلې ته نه دی، اسلحه په لاس کې راخستی ده او دومره خطرناک حالت دی. که د جماعت د مونځ د پرېښودلو په یو وخت د اوقاتو کې اجازت وی نو دې صحابه کرامو ته به شوی وی، ځکه په ډېره خطرناکه موقع کې او بیا هم د الله د طرف نه د جماعت د مانځه د رخصت حکم ونش. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته یو ړوند صحابي راځي، ورته وایي: ای د الله رسوله، مدینه کې دا زندسر ډېر زیات دي، دا مدینه کې درندگان زیات دي او زما دپاره څوک نشته دی چې ما د لاس نه ونیسي او مسجد ته مې راکړي، او تور زړوند یم لاره نه وینم. د الله رسوله ما ته اجازت شته چې زه په کور کې مونځ وکړم؟ د الله نبی صلی الله علیه و آله وسلم ورته اجازت ورکوي چې کله هغه واپس کېږي نو بیا یې راغواړي، ورته ووایي چې آیا ته اذان اورې؟ وایي او اذان خو اورم. وای چې اذان اورې فاجب اذن نو به قبول والے کوا، فاجب اذن به قبول والے. یعنی یو مسلمان وی او غد حي علی الصلاه حي علی الفلاح आवाज د مؤذن نواوري، اغله جایز نه دي چې په کور کې منځ وکړي.
دغه وجه ده چې د صحابه کرامو په دور کې با چې د جماعت د مانځنه رستو پاتې کېده او د جمع منځ ته به حاضرین نه ورکوله، دغه انسان به منافق حسابېده او دغه انسان ته به د صحابه په معاشره کې د منافق په نظر کتل. عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي وی ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق. د صحابه کرامو په دور کې وتا موږ لیدلو چې د جماعت د مانځنه به نه پاتې کېده مگر هغه انسان چې هغه به بالکل معلوم منافق و. او به فرمایي چې ولقد كان الرجل يهادى بين الرجلين فيقام في الصف. په داسې ترتیب به د صحابه کرامو په دور کې منځ کېده چې یو تن به خپله مانځه ته راتلی نشو، هغې به په دوو کسانو باندې لاس اړولی و، لاس او دو کسانو باندې به لاس اړولی او خپې به ځان پسې کش کولی او دی به راوستلی شو، په صف کې به ودرولی شو، خو د جماعت منځ به د هغې نه پاتې نه شو. وګوره یو انسان چې د هغې بدن زخمي دی خپله راتلی هم نشي. د صحابه کرامو په دور کې به داسې یو انسان هم د جماعت منځ نه پرېښوده. نو سمو خیال دی چې د دین علاوه یو څوک وي هغه به څنګه د جماعت منځ هغه پرېږدي چې سړی راتلی شي. ړوند صحابي ته اجازت نه میلاویږي، د جهاد په خطرناکه موقع کې اجازت نه میلاویږي. دا به څرنګه انسان وي چې په علاوه د دې حالاتو نه په بل حالاتو کې به هغه منځ پرېږدي. قدرمنو عزتمندو ورونو، څنګه موږ او تاسو خپل معاشرې ته ګورو، وخت په وخت باندې زموږ او ستاسو معاشره نقصان طرف ته ځي، ګناه طرف ته ځي، ګمراهۍ طرف ته روانه ده، ګناهونه وخت په وخت ډېرېږي. د دې یو بنیادي وجه دا ده چې د الله د نبي دا طریقه وه، د جماعت د منځ پابندي چې څوک پرېږدي هغه معاشره فساد طرف ته روانېږي. عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي وَإِنَّ اللَّهَ عَزَّ وَجَلَّ شَرَعَ لِنَبِيِّهِ سُنَنَ الْهُدَى. الله د خپل نبی د پاره د هدایت طریقې مقرر کړې دي، سنن الهدى. وَإِنَّ مِن سُنَنِ الْهُدَى الصلاة المكتوبة حيث ينادى بهن. دا الله د نبی د هدایت د طریقونه یو دا ده چې فرضي منځ به هغه ځای کې ادا کوي کوم ځای کې چې د مانځه دپاره اعلان کېږي، اذان کېږي، هلته به ادا کېږي. بیا فرمایي ولو ترکتم سنة نبیکم لضللتم. که د الله د نبی نورانی طریقې مو پرېښودلې ګمراه کېږئ. ګوره ولو ترکتم سنة نبیکم لضللتم، تاسو به ګمراه شئ. دا د ګمراهۍ سبب دی ورونو چې یو انسان د الله د نبی بهترینې طریقې پرېږدي او بل طرف ته روانېږي. ولو ترکتم سنة نبیکم لضللتم. وګو او قدرمنو ورونو، په دې بنیاد باندې د مؤمن شان دا دی چې د جماعت د مانځه به سخته پابندي کوي، ولو که ډېر سخترین حالت هم وي. خپله د الله نبی صلی الله علیه و آله وسلم په داسې حالت کې د جماعت مانځه ته راځي چې په مرض موت باندې بیمار دی، د مرګ په بیماری بیمار دی، خو د جماعت منځ چې دی هغه نه پرېږدي. لږ ونته کې د دې بیماری د مرض موت په ورځو کې لږ ونته کې بدن کې خفت او بدن کې کم قوت ومونده. نو عباس رضی الله تعالی عنه او علی بن ابي طالب رضی الله تعالی عنه را اوغفتو
او هغه ته وویل چې تاسو ما د جماعت مانځه ته وواسه. په داسې حالت کې د الله نبی د جماعت د مانځه ادایګي ورکړه چې هغه قدمونه په ځمکه لګولی نه شو، هغې ځان پسې راښکل خو د جماعت مانځه ته رالی. په داسې حالت کې د جماعت د مانځه اهتمام کو چې د مرض موت باندې بیمار دی، بیبیانو ته وایي صحابه مونځ کړی دی، وایي نه دی ستا انتظار کې دي. هغې ورته وویل چې ما له اوبه واچوئ چې زه غسل وکړم. نبي علیه السلام غسل وکړل خو بدن کې دا طاقت نه و چې راپاڅېږي، چې راپاڅېده بېهوشه راپرېوت. د ډېرې بېهوشۍ نه وروستو چې په هوش کې رالی بیا یې وویل هل صلی الناس د خلکو مونځ کړی دی. هغې ورته وویل چې نه دی کړی د الله رسول ستا انتظار کوي، ستا انتظار. درې کرت دا کیفیت منځته رالی او په درېم کرت باندې به یې هغې طاقت ونه شو، خو بیا یم د جماعت د منځ اهتمام پرې نه ښودوي. فرمایل مرو ابا بکر فلیصلی بالناس، تاسو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته حکم وکړئ چې هغه صحابو ته د جماعت منځ ورکړي. همداسې حالت د ټولو صحابه کرامو همدغه حال و. ابو الدرداء رضی الله تعالی عنه په مرض موت کې دی چې بچیانو ته وایي چې بچیانو ما د جماعت مانځه ته وباسئ، او دی د مرګ په بیمه حالت کې دی د زنکدن. هغې ورته وویل چې پلاره دا خو د مانځه وخت ستا دپاره د بدن صحت دی، د مانځه دپاره تیار نه دی، څنګه دې وباسو؟ هغې ورته وویل چې دا بچیانو زما دا حکم ومنئ او ما مانځه ته وباسئ. هغې د هغې کټ په خپلو اوږو باندې کېښود او مسجد ته را روان کړه. چې کله مانځه ته راته نو په دغه وخت کې اواز وکړه چې یا ایها الناس، ای خلکو علیکم بهذه الصلاة، دې مونځ پابندي وکړئ. ګوره د مونځ پابندي ډېره ضرور ده. وایي ولې؟ ځکه ما د الله د نبي نه اورېدلی چې لو یعلمون ما فی العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا. که دې خلکو ته دا پته لګېدلی چې د دې سهار په مانځه او د ماسختن په مانځه کې څومره ثواب دی، نو دوی به خامخا په خپړو باندې راغلی وی، خو دا مونځ به یې پرېښی نه وی. سعید ابن المسیب رحمه الله په دور کې د هغه څه اختلاف د دور د حکمران سره رالی، نو هغه ته وویلی شو چې جناب چېرته یو ځای کې پټ شه. هغې ویل داسې ځای له لاړ شم چې الله مې نیني. ویل داسې ځای خو نشته. چې نشته ویلو چې الله مې ییني او کوم ځای راته الله مقرر کړی، کوم مشکل بس هغه ځای کې به هسې مو مشکل را رسېږي. مشکل خو الله مقرر کړی، د هغې نه نشم پټېدلی، نو څنګه پټ شم؟ بیا ورته چا وویل چې زه خیر دی کور کې کښېنه او مه راوځه. ویل دا څنګه کېدی شي چې زه به حی علی الصلاة حی علی الفلاح اورم او بیا به زه په کور کې ناست یم، هلته به لمونځ کوم؟ دا څنګه کېدی شي؟ ورونو تاسو دې ته وګورئ، په داسې حالاتو کې چې انسان ته د سر خطره ده، د حاکم د وخت د ده په خلاف باندې دا حکم صادر کړی دی چې گرفتار کوي، لیکن د مانځه شوق دی، د مانځه مینه ده، د جماعت د مانځه اهتمام دی، نو دی نشي پاتې کېدلی شاته. یو ځل ورته د سترګو د سعید ابن المسیب رحمه الله ته یو ځل د سترګو تکلیف پیدا شو. نو د دور دغه وخت کې ډاکټر طبیب ورته وویل چې تاله علاج دا دی چې چېرته یو بانډې له لاړ شي او هلته دا شنه بوټي یو هغې ته ګورې، نو ستا د سترګو علاج، د سترګو تکلیف به دې ختم شي. نو ته ویلی شو چې ته لاړ شه که نه بانډې ته. وایي کیف بشهودی العتمه،
د ماسختن مونږ سره به څه کې چې باندې کې اوسېږي دا مونږ د جماعت په وخت کې ګوره هغه د خپل بیماری د علاج د لپاره حال دا ده چې داسې تکلیف چاته پیښ شي شریعت کې ورته اجازه ده چې هغه د تا وکي خیر کدي وخت کې د جماعت مونږ په ان شاء الله رب العالمین د نن انسي او سره د دې نه دا سره دومره اهتمام ول سترګي پروا د سترګو نه لرم خو چې د جماعت مونږ زمانه په جماعت د مونږ زمونږ استادو په ذهن کې چې څومره مرتبه د دسه نه دورړو زمونږ استادو ذهن خدا ده کچیر د ټیم فارغ وو یخنی نو ګرمي نو بلمانن زمون سره نو غم نو خادي نو چرته کور کې تنگ شو او جماعت لاړو نو سیدا کني پروا نه لرو نورونو دا دومره سخت حکم دی د الله د نبی صلی الله علیه وسلم د طرف نه چې کوم انسانانو چې د جماعت منځ پرېخې دی د الله نبی د هغه د کور د سيزلو اراده کړې ده چې کورونه سيزم دا د دې مستحق دي چې کورونه اوسېزل شي خو یریګم چې د ماشومان او زنانه پکې سوزي کله ما اراده و چې دا کورونه اوسېزم چې څو د جماعت منځ ته ناراض رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي وای زما د سه اراده و چې زه امر وکم چاته اذان وکي بیغه چې د جماع مانځ ته مخ کې شي د جماعت مانځ ته او بیغه د جمع منځ وکي او زه ما سره خلک نوجوانان وی ملګری صحابي هغه سره د لرګو ګیډي وی زه هغه خلکو ته لاړ شم چې هغه د جماعت د مانځه پابندي نه کوي د مسختن مانځل نه دی راغلي زما اراده ده چې زه د هغه کورونه اوسېزم کورونو اگر رحیم شخصیت چې قران کې الله د هغه ترحم ذکر کړی دی دغه په سیرت کې راځي چې هغه چرته دا په سپېړه باندې نه دواله خپل بیبي نه دا خپل خادم له گزار نه دی ورکړي هغه دومره مهربان دی په امت باندې چې سشه امت په تکلیف کې ورځي په هغه باندې ډیر زیات مشکل بوج لګي خو بیا هم هغه وایي چې زما اراده ده چې د خلکو کورونه اوسېزم دا د دې خبرې دلیل دی چې دا کار ډیر لوی دی ډیر نقصان دی ډیر زیات دروند دی دا د جماعت د مانځه ډیر غټ اهتمام دی ځکه کله چې انسان د جماعت په مانځه باندې پابندي کوي الله د دې انسان حفاظت کوي د ټولو فتنو نه دا انسان مؤمن په مرض په وفات په حالت د ایمان کې راځي الله د گمراهۍ او د بيدینۍ نه بچ کی څوک چې د جماعت د مانځه پابند دي حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي من سره ان يلقى الله غدا مسلما فليحافظ على هؤلاء الصلوات حيث ينادى بهن سوک چې دا خوخه غني چې سبب د الله سره ملاقات وشي او زه مسلمان يم پرنو سترګو مې د الله سره ملاقات وشي نو دا انسان د جماعت منځ هغه ځکه ادا کوي کوم ځکه چې اذان کیږي مسجد کې د ادا کوي نو د دې په وجه باندې انسان ته د گمراهۍ د کفر بدعت او شرک نه نجات پلاويږي او انسان د حالت د ایمان کې وته مرګ راځي ځکه د انسان د ټول ایمان د آبادی ستن چې داغه منځ دی چې مونږ صحیح انداز کې ادا شو دا انسان کمال ته ورسېدو یو ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صحابه کرامو ته فرمایي الا ادلکم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات قالوا بلى يا رسول الله الله نبی صحابه ته فرمایل چې ملګرو زتا سوتا هغه سباند خبر نه درکوم چې الله په ستاسو درجات اوچت کی او ستاسو ګناهونه په اورږي صحابه فرمایل ولنه الله رسوله نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم ته فرمایل چې
عمل چې ستاسو ګناهونه په هغه رجیږي او درجات په رب العالمین باندې اوچتيږي هغه درې کارونه دي. یو د مشقت او تکلیف په وخت کې خسته او داس کول، او دویم د یو مانځه نه وروسته د بل مانځه انتظار کول، او دریم مسجد ته بار بار راتلل، د مسجد سره تعلق قائمول، مسجد ته ډیر قدمونه اخیستل. او د ډیر قدمونو مقصد هم دا دی چې سړی د مسجد پابندي کوي، هر مانځه له راځي نو که مسجد ته لنډه موسیږي مسجد ته قدمونه ډیري. وګورئ یو انسان چې کور کې اودس وکړي او د مسجد ته د جماعت په نیت باندې را روان شي، دا انسان د الله رب العالمین ملاقات ته را روان دی، د الله ملمستیا ته را روان دی. او هغه رحیم کریم رب دی چې څوک د هغه په ملمستیا کې دغه ملاقات دغه مناجات ته را روان وي، هغه د خپل مناجات کوونکي او زیارت او ملاقات کوونکي ډیر قدر کوي. دغه وجه ده چې مسجد ته یو انسان راځي، دی انسان نه الله دومره خوشحالېږي او دومره خوشحالي ورته کوي لکه یو انسان چې هغه یو د خپل کور نه تللی ډیره مده غایب وي او وروستو چې دی د ډیر اوږد سفر نه وروسته واپس خپل کور ته راځي، دا د کور والا دې ته څومره خوشحالي کوي چې پلانې د سفر نه راځي، هغې ته خوراک څښاک لباس صفایي ښکلي انداز کې استقبالیت تیاروي. رب العالمین هغه انسان ته د دې نه ډېره خوشحالي کوي څوک چې د جماعت مانځه ته راځي. کور کې چې یو انسان اودس وکړي او دی را روان شي چې هر قدم پورته کوي د ده یوه درجه پورته کېږي، او چې هر قدم په ځمکه بېرته ښکته کوي د ده نه یوه ګناه رجي. هغه انسان له الله ذمواري کړې ده چې څوک د کور نه د مسجد د مانځه دپاره راوځي، چې که دې ته په دې حالت کې مرګ رالی جنت ذمواري ده، او که الله د مرګ نه بچ کړه نو کور ته به د اجر او ثوابونو سره سره چې دی کور ته بېرته واپس کړي. زما خوږو او قدرمنو عزتمندو ورونو، دا موږ او تاسو ته د دې خبرې راهنمایي کوي چې موږ او تاسو نه په ډېرو معمولي کارونو باندې د جماعت منځ په وکړي، خوشي خبرو، بېځای ګپ شپو، بېځای چکرو، بېځای اخوا دیخوا کېناستل پاسېدل په لهو لعب باندې موږ نه دومره یو قیمتي څیز په وت کېږي چې هغې باندې زمونږ ګناهونه رجیږي، په هغه زمونږ درجات اوچتېږي، هغه زمونږ نه زمونږ رب راضي کوي، هغه زمونږ نه زمونږ رب خوشحالوي، هغه زمونږ د ایمان حفاظت د هغې په وجه باندې کېږي. داسې یو قیمتي عمل زمونږ نه ولې په وت کېږي؟ بنیادي وجه دا ده ورونو، موږ او تاسو پسې زمونږ او ستاسو دشمن شیطان راپسې دی، نفس راپسې دی، د ښکلي ښکلي اعمالو نه موږ غافل کوي او په ګندو کارونو کې موږ واقع کوي. شیطان د انسان په سترګو باندې سمې پټۍ لګوي، په هغې باندې پردې راچوي چې د ښکلي ښکلي اعمالو نه غافل شي او په دې بېځای کارونو کې مشغول شي او دی د اجر او ثواب نه محروم شي او د الله په قهر او غضب اخته شي. په کار دا ده چې د مانځه په مقابل کې هر شی شاته وغورځولی شي، ځکه مونځ او د جماعت مونځ زموږ او ستاسو په عمر کې برکت اچوي. که د دې د وجې نه یو کار لیټ شي، په هغه لږ وخت کې به الله موږ او تاسو سره کومک او نصرت وکړي او دغه کار به په دې لږ وخت کې سرته ورسېږي. رب العالمین دې موږ او تاسو ته د جماعت د مانځه د پابندۍ کولو توفیق راکړي، او الله رب العالمین دې زموږ د زړه مینه او تعلق د مسجد سره جوړ کړي، ځکه کوم انسان چې د زړه مینه د مسجد سره وي، د زړه تعلق د مسجد سره په سخته ګرمه ورځ باندې به رب کائنات دغه انسان ته آواز وکړي چې راځه زما د عرش د سوري د لاندې داخل. ورونو هغه سخترینه ګرمه ورځ چې د هغې څه نمونه الله موږ ته دنیا کې راښیي چې دا نن سبا ګرمي ده، دا د هغه جهنم د تنفس نه د بړاس نه یو بړاس دی چې د جهنم ټولې دنیا ته کړی دی، ټولې دنیا ته یو پوکې کړی دی، په ټوله دنیا کې زندگی ترخه ده.
د هر سړی د خولې خوند خراب دی، د هر سړی کپڑے لمدي دي، د هر سړی بدن چې د تغمی پولی ګرمه کې دی، خوراک خوند نه کوي، اسکاک خوند نه کوي، زندگی خوند نه کوي. دا یو پوکې دی ورونو، داسې یو کور دی چې دا پوکې دا پړاس چې د کم کور نه یو ځل خارج شوی دی، که د الله صحیح بندګیونو کو قریبه ده چې دغه کور زمونږ زیش. او داسې به په ورځ د قیامت یو ورځ را روانه ده چې په دومره زیاته ګرمه ورځ د قدرمنو چې د انسانانو د بدنونو نه به 80 ګزه خوله په ځمکه بهیږي، د خولو ډنډونه به جوړوي او د دغه ډنډونو کې به انسان د خپل ګناه مطابق وي. په دې سخترین ورځ باندې سړی وایي چې دا ټوله دنیا مې لګولې وی، خو چې سوری مې پیدا کړی وی او هلته ودرېدلی وی، هېڅ سوری به نه وي. یو د رب کائنات د عرش سوری به وي، هغه به اعلان وکړي چې 2 قسمه خلک راځئ هغې ته خوشخبري ده چې زما د عرش د سوري د لاندې داخل شئ. یو په هغې کې ورجل قلبه معلق بالمساجد، هغه انسان چې د زړی مسجد پورې نښتلی، دغه انسان ته به الله آواز وکړي چې راځه ته د عرش د سوري د لاندې داخل شه. رب العالمین دې زمونږ او ستاسو د زړه تعلق د مسجد سره برابر کړي. الله دې موږ د جماعت پابندي کوونکي بندگان جوړ کړي. او رب العالمین دې موږ او تاسو ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. الله دې موږ او تاسو د ګناهونو نه محفوظ کړي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم.